بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لیدونکو زه ډاکټر ثناء الله قریشي نن را سره زموږ یو خوږ ملګری دی قاري صاحب صفي الله. قاري صاحب صفي الله چې کوم دی دا په یو مسجد کې امامت کوي. قاري صاحب ته یو 2 هفتو نه یو شکایت و چې په خپل باندې وړې شندانې راغستې وي چې موږ ورته ډرای ایچینګ وایو، او د هغې سره دا وي چې زخم ورو ورو سازیږي او اکثر خورېږي او غټ غټ مشکلات احساس شي. خلک ورته انټي بایوټیک استعمالوي انګریزي دوايانو کې، او داسې مختلف طریقو سره علاجونه کوي، خو اکثر ناکامیابه کیږي یا د یو نیم مریض چانسز داسې وي په 100 کې لاس چې هغه ښه شي. موږ بار بار یو داسې طریقه علاج شي تاسو ته د ډېر کلونو نه په کابل کې په افغانستان کې موږ تاسو ته دا معرفي کوو چې آیا هومیوپیتیک علاج یو داسې دوايانې دي چې کم استعمال شي مرض ورڅخه یو دایمي ورکیږي، بل دغه دوايانو څخه جانبي عوارض نه وي. که زموږ زیات مشران دي او هغه د داسې مرضونو سره مخته وي، اکثر که موږ په شکر مریضانو کې وګورو یا به داسې نور مریضونو کې وګورو نو زخم یې زر نه جوړېږي، نه ښه کېږي. قاري صاحب بل سره نور خپل هغه تاثیرات چې کوم دي د دې علاج د دوايانو خوراک څښاک یې سخت دي یا په اسانه دي یا د دوايانو څه نور عوارض خو ورته نه دي څه شوي په معده یا په ګرده خو زور نه دی ارتېلی. اکثر موږ داسې د یو مرض لپاره دوا خورو نو زموږ د وجود بله اعضا ورسره لازما څه کېږي نقص را پیدا کېږي یا څه جانبي عوارض را پیدا کوي. قاري صاحب ډېره مننه کوم د وخت راکولو چې وخت هم راکړو. د دې ویډیو صرف مقصد او هدف دا دی چې زموږ کوم نور لیدونکي دي یا زموږ کوم ملت چې دی هغو ته یو داسې علاج پته ولګي چې بغیر ضرره د هغو مرض چې کوم دی د هغې ممکن طریقې سره په دایمي توګه باندې علاج وشي. ډېره مننه لیدونکو ته به څه ویل غواړئ؟ السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. تمام دوستایی که ما را مشاهده میکنند، الحمدلله جناب دکتر صاحب قریشی واقعیت یک دکتر دلسوز و واقعیت دواهای خیلی مفیدی دارند. ما قبلا هم چند دکتر دیگر مراجعه کردیم و دوای آنها برای ما فایده نرساند، اما وقتی که پیش از این آمدیم واقعیت دوای برای ما سر دوای مفید داد. تقریبا در 2 روز هم دوای را استفاده کرده و تمام درد ما الحمدلله الله ما را شفا داد به واسطه دوای این دکتر صاحب. ماشاءالله بسیار دوای بالا دارد در هر حسابی که باشد، دیگه میده دردی باشد یا خارش باشد، هر چیزی که باشد ماشاءالله بسیار دکتر بالاست. الله متعال از ما کمشان نکند. ډېره مننه. لیدونکو ته به څه ویل غواړئ چې د دې دوا نرخ چې کوم دی هغه د نورو دوايانو سره متوسط تړي، ګرانې دي یا ډېرې جګې دي یا نتیجه ډېره سلو ده، په دې باندې به څه ویل غواړئ؟ الحمدلله دواییش خوب بسیار دوای کم میته و دیگه پیسهش هم کم است و فایده زیاد است. یک مثال است میگه خودش خو کم است اما فایده خیلی زیاد است. واقعیت دوا را خو کم میته و پیسه هم کم میگیره اما فایده خیلی زیادی داره. تقریبا به شفاخانه دیگه اگر مراجعه بکنیم 3 برابر پیسه دوایمون میشه و 2 برابر هم دوایش زیاد میشه، اما این هم دوایش کم است و هم مفید برای ما و شما زیاد میباشه، چون ما و شما اقتصادی خیلی ضعیف است افغانستان و از الله متعال میخوایم که همون تو دکترها برای ما و شما نصیب بکنه تا اینکه از تمام امراض جنسی ما و شما مفید باشیم. و السلام علیکم. ډېره مننه. بلکل لیدونکو همیش له 3 طریقه علاجونه چې کوم دی هغه په نړۍ باندې ژوند کوي. یو طریقه علاج انګریزي دوايانې علاج، او دویم چې کوم دی هغې ته موږ حکیمي یا یوناني طریقه علاج وایو. دریم طریقه علاج چې کوم دی دا هومیوپیتیک دا یو قدرتي طریقه علاج دی چې په دې کې د هر مرض دایمي علاج دی. تاسو هم کولی شئ د خپل ښار کې په خپل وطن کې نږدې ښه قابل هومیوپیتیک ډاکټران وګورئ او خپل علاجونه هم چې کوم دی هغه به داسې یو طریقه علاج سره وکړئ چې ټول عمر د ګولو ضرورت پېښ نه شي، مودې پورې د خپلو دوايانو سره خپل علاج جاري وساتئ. والسلام.